د زامنو پختنه بدن الله کوي زامن به در باندې شکایت لګی چې الله زه گمراه ما ما گمراهی کولا زه درس قران ته نه کیناستم ما ویډیو گیمونه کول ما شرارتونه کول خو کما یو ورځی د دنیا کار خراب کړی وې زه پټی ته نه وېتلې زه دکان لا نه وېتلې ما د کور کار نه وې کړې پلار می وهلم تکولم خلق لبه گیلی کولی یا الله خو ماته یې نه دی ویلی چې د رب کتاب تکینا اے اللہ فاتهم ضعفین من العذاب اے اللہ ڈبل عذاب ولا ورکا زما پلا اے الہ العالمین ان اتانا سادتنا یا اللہ من تابیداری کڑے دا دخپلو سردارانو دخپلو سیدانو سادتنا وکبراءنا یا اللہ من تابیداری کڑے دا دخپلو مشرانو فاظلون السبیلا یا اللہ دا ولارے نے غلط کڑیو یا اللہ دا منگا گمراہ دوی کڑیو یا اللہ دا ننچ تمنگا عذاب لرا کاگے یا اللہ دا من دوی مجبور کړیو دوی رتوی چې دولسم کې ګډا نه لالوا دوی وی چې دریا مکوا دوی وی چې خدمتونه کوا دوی وی چې دل ترازا دوی وی چې شکرانه را کوا زمنګ خلید قبل دلو والا دی منګه اولیا یو یا الله من دوی گمراه کړیو اتانا سادتنا وکبراءنا فاظلون السبیلا یا الله من دوی تابعداری کړی دا دوی گمراہ کڑیو فاتہم ضعفین من العذاب اے اللہ دوی لا دو چند عذاب ورکا من خواسم تباشو یا اللہ جہنم تروانیو ملائکو رکی زنجیرونا شولی دی یا اللہ خدا مشران پیران بزرگان چی دیر با دوی لا خدا چند عذاب ورکا ولی من دوی گمراہ کڑیو اللہ باورتوئی مخبا کی گتا سو دوارو لا دو چند ملائی مشران به وای چې ولې موږ در پسې کو تکرا غسته و چې ته زمنګو مانس قران د ته پروتو ټول اورز در ته مليانو چغې والی خو ته ما پسې راتلې تا کې خارخو ما ش شیطانی ولې کایو ما پسې ولې وای ایو سړے تهجد ته پاسې دلو کا الله ته دعا کولا یا الله زستا بندې ما یا الله زو ګور پنی مش پتا لا پاسې دلې مو دا ټول ود دی بل سړی بڑستانه نه مخ راخ ویخ کو را برا ترګند کو ته چې خرا خپل دعاګانې غوړ زمنګ شیطانی ولا ولي کې نو دا پیران به ورته چې زمنګ شیطانی وته ولي کې تا کې خرا خو کنه چې تما پسې راتلی الله ته خود شیطانې ضرورت نشته ته خدار څه پتا ده خلق دا په کولا او غونو واوره زامنو فکر مو ساته د خزو فکر مو ساته ډیر خلق شته دي چې زامن او خزي او ورونا او خپل کشرانی چې ګمراهه طرف ته روان دي او ته ځان لا شامل دي لګولي او چشمی دي اچولي بریتونه دي تاو کړی او خزه دي تعویزونو ته تعویزګرو لزی پیرانو لزی تبا پورس د قیامت د پیرانو د مشرانو په صف کې وي خزبه دی شکایت لگئی چه اللہ د تورو چه و پختن خیرانه کرده دا اے اللہ دا کپڑو دا سابون دا ختمول و پختن خیرانه کرده دا خوچ زد تاویزگر و لورتلم و مالا دی خواهن ندی ویلی چه تولی زد د زامنو پختنه بدن الله کوي زامن بدر باندې شکایت لګی چې الله زه گمراه ما ما گمراهی کولا زه درس قران ته نه کیناستم ما ویډیو گیمونه کول ما شرارتونه کول خو کما یو ورځی د دنیا کار خراب کړی وې زه پټی ته نه وېتلې زه دکان لا نه وېتلې ما د کور کار نه وې کړې پلار می وهلم تکولم خلق لبه گیلی کولی یا الله خو ماته یې نه دی ویلی چې د رب کتاب تکینا اے اللہ فاتهم ضعفین من العذاب اے اللہ ڈبل عذاب ولا ورکا زما پلار تا دا پلار دا پیرانو دا مشرانو پا صف کے دے ولی ہر چا پسی گور خطا پسی روان دے گا دا نه دی چې تا ښه مزیدار ږیره جوړه کړې وي او مزیدار پټکی دې والوي او جمعې په ورځ دلته ناست دی او د زامنو غم دې نشته د ښځې غم دې نشته د ورونو غم دې نشته د کشرانو غم دې نشته د ټولو په تا فرض دی لکه څنګه به مشرانو ملکانانو لیډرانو نه پوښتنه کیږي دقسې به تا نه پوښتنه کیږي شیطان به د اور په ممبر باندې ناست وي تقریر به خلکو نه کوي ورته وایي به چې خلقا تاسو ته خپل رب ویلیو ما دله تشه وا شیطانی کولا او تاسو منله ما نه تمه مساته زه دغه په خپل اور کې سوځم د قصبته ان شاء الله وډو کې غوني منبر بدل پروت وي
دا د الکانو خبرې نه دي اے خلق اسلام مو صرف منځونو تراوسته وي صرف ذکرونو تمراوسته وي بادشاہانو د مولیانو د پیرانو چمچګرو تمراوسته وي مفتی سے ته سلام او اسلام علیکم جی نه پدې نخلاصېږي نه مفتی سے ته جهنم نخلاصوي یاد وساتا کلک سوچ وکې دا اولاد او د کشرانو په بار کې دا آیت کریمه څه شوه چې د چا تابعداری کړې شوه دا دا به اعلان کړي د جدای د حق چانه چې چا تابعداری کړې دا اولاد ستا تابعداری کوي کیا د پلار تابعداری شوه دا د پیر تابعداری شوه دا شاګردانو تابعداری کړې دا دی خبرو نزان خبر که خب بخت یک دو دنیا پا کارونو که خننووتی ای دو دنیا پا کارونو که واللہ ستاسو او زمنگ ستاسو دا عملنا کچری یو سڑے مومن سڑے زمنگ اعمالو باندی نظر واچئی اگر با قسم اخری چی داخل پورز در قیامتو پا قبر ایمان نلیلی پا قبر ایمان دغسی نی لکه زمان استاده بهر حال زب کم ایو خبر او کم مولیانو طول عمر د زکات او د سرسایه نه علاوه د مولیانو د صفاتونو نه علاوه د دنیوی او څو خبرو نه علاوه د دین خبرې نه دی بیان کړي بس